جاري اكرور سيدي راوي راسي ترخب پاپړ خواجه پاپړ مزه واخلي مزه دای زبردست پاپړ دی راوت چلوي د کور زړه زړه چمان زړه زړه لوشي زړه زړه راوړی تیار چې نه مستا دته من جاري اكرور سيدي راسي راسي برورا من جرای اکا دغه پاپړ نور کی ورسې لکور لوشي موشي شاله ودرې زو ورسې ورسې ماما ورلا پاپړ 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 څنګه دغه در کما غټ غټ سړیان یا سترور جان ورسې لکور لوشي را واخلې چمان راوړی زړه زړه ډیر شیان راوړی بیا به تی لز من جرای اکا ملامت بیا به تی ل پاپړ درکې ورسې نو ته خوش خبر یاس من جهره یا کا پاپړ د چیش د پاره راوړي من جهره یا کا پاپړ راوړي دغه د پاره سي زړه لوشي ټول کی زړه ټیمان ټول کی خپل مزدوري وکي ته څنګه کښنیان یاس پاپړ دغه غواړي ورسې ک په کور کی سم شای په لاس در کلیم را اخلاص یک زور شای وو ک نو شای وو کار شای ولو بس را اخلو یا راوړي سم ده منډه کی یلې کښنیان شان می راوړل یار اوس به نو من جرای اکا تی ل پاپړ درکي سمه ده He tried it. دا چې من جرای اکا نو دی دا تی ل ش ډیر پاپړ درکي بس دا چې ډیر ډیر شیان راوړی سمه ده منډه کیا لی بچا یارانو موقع خو می نونن وواره ورته وګوره وګوره د نیکۍ لمچې راخستې دي باډۍ باډۍ به پر جوړو یار مزین په منجر توپ کې دی یارانو که ګټه کوي منجر توپ شي روکې یارانو کبړۍ ما ما ماته میو پاپن راکا تا شان را وړی دی ورسا بچا له کور سره شان راوړه دا چې کباړی شش شان راوړه بیا به من جاره یا کا پاپړ تر کې پاپړ د بخوند به ځنه شش تر خطر خ پاپړ می راوړی دی زه ورځم کا په کور هر شی پروت دی تر راوړم و و ورسا ورسا تاسو مدا دې چې شخص دی نور شان خو نور په کور دا یو شی دی بابا غو پروت یې می راوښته دا شی په جیب کې واچو دا دلته واچو یا خدای پاک دا څنګه لیونیان دي دا څنګه کښنیان دي دا شان من جاریا کاته مر راوړه سمه ده او بل ورس نه راوړیا دا په خپل کر تر واخه ها زاز چې په را کم په پړ وکړ بیا خو زار روز دا شای دا شای مر راوړه دا شای په مړ کای می زبلاش کور لا دا شای و پلار لا ورکه سمه ده او دا شای بل اوس بل چا نه راو باسي زبلاش